یو سړی مخینځي سترګو ته بدن نه اوبه ورچې یو کنه نو دی باندې امام نووي رحم الله اتفاق دی چې سترګو ته بدن نه اوبه نه ورچې. سبحان الله بعض علماو دې ته مستحب ویلي دي وی مستحب طریقه دا ده چې سترګو ته بدن نه اوبه ورچې. او ځکه موږ ته اوس دا خبره کوو چې هره لیکلی شوې خبره صحیح نه وي او په بیان کې هر خبره کړی شوې دا به صحیح نه وي. دننه سترګو ته اوبه ورچول دا خو نقصان ورکول دي سترګو ته. کله چې مخ وینځي نو چې سترګې دې صحیح بندي. ښه، د هغې نه بعد وي چې لاسونه وینځل د مرفقین پورې. دا مرفق په عربۍ کې څه ته وایي؟ د دې مټ او د سنګل په دې منځ کې چې دا کوم بند دی دې ته په عربۍ کې مرفق وایي. نو دا مرفق ورسره پکې دننه راغی. راجح قولم دا دی الى المرافق معنی مع المرافق، لاسونه وینځئ سره د سنګلو، یعنی سره د دې بند، دا چې کوم د مټ او د څه په منځ کې دی؟ د سنګل په منځ کې دی، د لیچو په منځ کې دی. دا به ورسره پکې راځي، دا به ورسره پکې راځي. د بعضو کسانو غلطي دا ده چې هغه داسې پرېږدي، دې ځې پورې لاس وینځي، داسې دې سره ورسېږي دې ځې پورې، بس بیا دلته ودرېږي. نه، دا به ورسره وینځي، دا به ورسره وینځي. ځکه چې یو حدیث کې داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به، او سبحان الله دا په صحیح مسلم کې حدیث دی، او په هر مسله دلیل خو چې څوک ولټي او کوشش وکړي. ابو هريره رضی الله عنه وی لاس وینځو پیغمبر صلی الله علیه وسلم، ثم غسل يده اليمنى حتى اشرع في العضد. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ښی لاس وینځو تر دې چې شروع یې وکړه په مټ باندې، یعنی مټ ته راورسېږي. مټ څه ته وایي؟ دا مټ ته برکت. نو دې کې شروع کړه معنی دا چې دا بنې ورسره، یا دا مفصل چې کوم دی دا انځلی دی ورسره، پوه شوې به دی که نه؟ ښه، بله مسله، لاس چې کوم په چاردام کې انځلی کېږي هغه صرف دا لاس نه دی چې دې مړونه پورې دی، د ګوتې د سر نواله دې سنګلو پورې پوره دا. د ډېرو مسلمانانو دا غلطي مارېدلې چې کله لاس وینځي دې ځنه شروع کوي، لکه دا پیپ ته اوبه بهېږي که نه، دې به لاس داسې ونیسي داسې شروع شو. دا غلطه طریقه ده. د لاس وینځو وینځلي نه دي وینځلي، ځکه چې لاس څه ته وایي؟ د ګوتې د سر نه به شروع کړي نو دې ځې ته به راشي. د لاس چې وینځي او بیا د دې لاس دا طریقه لیدلی مې که لاس تا مسه چې کوي څنګه کوي تاسو لکه نه درځي چې دا طریقه نشتی تا لڑی رخ در زی گشتی نه او دا خولی دا عام دا چل بو کہ بابا دا سی سرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا سین زنه ار سنگ چی لا سین دا غمان دلیل نشتی ها با دا غمان دلیل نشتی. اوس یو سړی دی دا غلا سپری شوی دی نو د دغه، یعنی که د دې مټ نه په اخوا څومره ځای چیرې د هغې انځل لازم دي په دغه، که هغه ډېر دی او که هغه لږ دی. ښه، چې نه وي لکه د مټ سرې دی، دا سرې دلته د مټ ښکاري، په دومره لاس انځل شتي ولې بې نشتي؟ لاس نشتي. فاتقوا الله ما استطعتم، دومره د الله نه ویرېږي څومره چې کولی شي. او د دغه اوس لاس نشتي نو څوک وینځي؟ نو په ده باندې لاس انځل هغه بیا نشتي. حدا بر ته فائدہ ذکر کو چیرې چا لاسونه نه وي نو دې چردم په خپل کولای شي نشي کولای. نو دې بس کې تاسو بده شو علماء دا خبره لیکلې ده چې په دې لازم دي چې دې په مزدوري سو کو نه شي چې دې ته وباړې، لازم دي په دې باندې، ځکه چې هلته موز لازم دی، لپاره اودس لازم دی. او کده دغه طاقت نه وي وسی نه رسي، یعنی څوک ورسره لله فی الله منډه نه وي او د ده سره پیسې نشتي او خپلوان څوک یې نشتي، نو بیا به دی په دې خپل حال باندې مونځ کوي.
ځکه چې دینه اخوا وسله ده شتي که نشتی نشتی. بله مسله لاسونه چې کله سړی انځي نو کله داسې چې دي نوکونو لاندې ګندګي لګېدلي نو بعض علماو دا ویلي چې دا نوکونو به بالکل صفا ساتي، بعض وایي چې نه بالکل ضرورت ورته نشتي. خو قول فاصل دا دی او دا ډېرو محققینو ولا ترجیح ورکړې ده، که چېرته د نوکونو نه لاندې دا معمولي ګندګي چې عادتاً کله ناکله سړی د ډېرو کسانو په نوکونو کې ویني چې معمولي توروالی لږ دی، دغه باندې الله رانیونه کوي، په دغه باندې الله رانیونه کوي، ځکه چې د دې نه بچ کېده ګران دي، د دې نه بچ کېده ګران دي. خو اوس داسې چې بالکل لکه ښکاره وي او ډېرې او د پته لګي چې دې د لاسه اوبه بندېږي نه رسي، نو بیا د دې لرې کول په ده باندې لازم دي.